بله سلام ګرانو زده کوونکو، سهار مو په خیر. خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړي. مونږ خپل درس ګمارن سره شروع کوو. ګمارن معنی داسې کېږي چې سهار مو په خیر. نن د چهارشنبه 3 د یوني د مونږ د درس عنوان نن ورځ ته مولتیدر ده. مولتیدر د ډوډۍ مختلف وختونه، د ډوډۍ وختونه. هغه کسان چې هیلتید ده او هغه کسان چې دلتید ده، دواړه دغه بخش د کارخانگی دواړه خلاصوي. بیا دوام ورکوو هغه کسان ته چې هیلتید ده. دلته ویل ده لس، یعنی تنها تاسو باید دغه بخش اووایې. فروکوست د سهار چای ته وایي. د سهار چای څه وخت خوړل کیږي؟ په مورنن، سهار کې خوړل کیږي. کوم وختو کې، کوم بجو کې خوړل کیږي؟ مثلا 5 بجې د سهار کې، 6 بجې، یا هم 7 بجې، 8 بجې تر 9 بجې د سهار فروکوست خوړل کیږي یا چای چیکل کیږي. سمه ده؟ کوم وخت؟ په مورنن. همداسې ځو لونش د غرمې ډوډۍ ده. لونش د غرمې ډوډۍ. فورمیداګ یعنی مخکې د غرمې نه. د 10 بجو نه شروع تر 12 بجو. خو فکر نکوم زه چې دوی 10 بجې خپل لونچ وخوري، خو نه پوهېږم ولې داسې لیکلې ده. خو 12 بجې فکس دوی خپل دغه لونچ یا هم د غرمې ډوډۍ 12 بجې خوري. 12 بجې تر 1 بجې د ما په نظر. نو دا څه وخت خوړل کیږي؟ فورمیداګ خوړل کیږي. بیا دوی یو بل شی لري. دا فروکوست خو مونږ او تاسو هم لرو، لونچ هم لرو. دوی یو بل شی لري د میلن مول په نوم. میلن مول د غرمې ډوډۍ او د شپې ډوډۍ ترمنځ یو وخت ده چې دوی یو داسې سپک یو شی خوري. مثلا میوه خوري، لږ شاید شیدې وڅښي یا کافي کوم شی وخوري. هغې ته وایي میلن مول. میلن مول کوم وختو کې خوړل کیږي؟ یا 1 بجه، 2 بجې، 3 بجې تر 4 بجو. څه وخت؟ په افترمیداګ یعنی پس له غرمې. 1 بجه پس له غرمې، 2 بجې پس له غرمې، 3 بجې پس له غرمې او یا هم 4 بجې پس له غرمې. دې ته وایي میلن مول. میلن منځنی معنا ورکوي. منځنی. مول ډوډۍ معنا ورکوي. منځنی ډوډۍ معنا ورکوي. دا خپله تحت لفظي که معنا یې کړو. نو بیا راځو میداګ د شپې ډوډۍ ته وایي کویل. څو بجو نه شروع کیږي؟ د 5 بجو نه. یعنی د 5 بجو نه تر پس که تاسو ډوډۍ خورئ تر 11 بجو د شپو، هغه میداګ نومیږي. سمه ده؟ دا څو ګشته تاسو خپل ځان سره تکرار باید کړئ. همداسې ووایئ چې د څو بجو نه تر څو بجې کوم وخت ډوډۍ ده. مات och dryck ډوډۍ او د څښلو شیان. دلته ویلې ده titta och lyssna på filmen. وایي وګورئ او واورئ فلم ته. träna på orden. بیا تمرین کې هغه لغتونه چې پکې راغلي ده. دلته یو QR کود لري. تاسو دا وهئ، دغه فلم تاسو ته خلاصیږي. فلم کې د مات لغتونه دي، د ډوډۍ، د څښلو شیان، سبزیجات او میوه‌جات ټول همدلته شته. دغه هم د څه شي ویل ده؟ وایي klipp ut, träna, läsa och prata.
ویل ده چې دغه کارت ده دا تاسو قیچي کوئ بیا کوشش کوئ یو ګش مثلا د مخ کې دغه عکس ته ګورئ بیا وایي چې دلته چی شي ده مثلا وایي وطن بیا شا کې ځئ د شا نه وایي وطن وطن همداسې وایي و آ ت ت ای ان وطن سمه ده دې سره تاسو ښه ډیر تمرین کوئ دا قیچي کوئ یو ګش د خپل عکس د مخ نه دا وایي یو ګش هم ځئ د لیکل سوي لغت وایي دلته ویله ده چې سکریپ یعنی دلته ولیکئ دلته ګورئ عکس کې چی شي ده او کته بیا لیکئ چې وطن تل اگزامپل وطن دلته اوبه ده اوبه دلته لیکئ مثلا دلته شوده ده دا نه پیغام پیپسی ده که فکر کوم پیپسی ده یا کوکاکولا ده او دلته یوز بیر وین کنشه کافه و دلته چای ده ja wo drikker han چیشی تکی هغه چیشی تکی هغه han drikker vatten دلته عکس ته ګورئ بیا جواب ورکړئ han drikker vatten دلته راځئ han drikker ګورئ چی شي ده مثلا شوده ده هغه تکی شوده دلته هغه تکی مثلا کوکاکولا هغه تکی یوز همداسې ټول لیکئ یا دا بخش د کارخانگیان خلاص و هغه کسان چې دلته دم دلته کارخانگیان خلاصیږي ولی هغه کسان چې هلتی ده هغوی بل هفته ته دوام ورکړي هغه هفته ده دغه فکر کوم دغه جای نه شروع کیږي و دغه جای نه شروع کیږي ویل ده نیه ord نوی لغتونه ord liste د لغتونو لیست ویل ده lyssna på orden وی غوږ ونیسئ په لغتو läs orden تاسو خپله ووایئ هماغه لغتونه skriv orden بیا یې ولیکئ دغه QR کود وهئ تاسو دانه دانه دغه لغتو ته غوږ سم غوږ نیسئ بیا چې د هغې نه خلاص وئ دلته تاسو هغه یو ګش ان لیسته دلته لیکئ ان لیسته په سویډني بیا دلته که کوای سئ په خپل مورنۍ ژبه دلته معنا یې لیکئ یعنی په پښتو ژبه تاسو ترجمه کوئ که نسئ کوئ بیا ان لیسته دوه ګش دلته تکراروئ دوه ګش دلته لیکئ لیست ان لیسته ان لیسته ان لیسته چی شته وایي هر وخت چې مونږ بازار ته ځو غواړو چې ډوډۍ شیان خریداري وکړو د دې لپاره چې د مونږ هیر نیسي نو مونږ یو لیست جوړوو هغه شیان چې د مونږ ضرورت ده هغې کې لیکو او ځان سره وړو هغې ته وایي ان لیسته affären یو مغازې ته وایي en affär یو مغازه کاسه هغه جای چې مونږ پیسې ورکوو او حسابی کوو هغې ته وایي کاسه en کاسه en که یو قطار ته وایي کله چې مونږ کاسې ته ځو یا بوس کې غواړو چې جګ سو دغه جایو کې یو که یعنی قطار سمه ده بیتالر یعنی د پیسې ورکولو ته وایي بیتالر یا بیتالر میت کورت وایي زه پیسې ورکوم خپل کارت سره یا بیتالر کانتنت معنی داسې کیږي وایي زه پیسې نقدې ورکوم نقد دلته ده ایت کورت یو کارت که دام د نن کارخانگی ده
لیا handler. لیا د لیا خریداری. فروګور سوالونه یا پوښتنې. دلته QR کود لري، تاسو کولی شئ چې څو ګشت دې ته غوږ ونیسئ. بیا دلته ویلې ده ثبت کریس فور ریت سوار. وایي د تاسو په نظر هر جواب چې سم و درست و تاسو هلته یو کریس کیدئ. کریس دغې ته کریس وایي. تاسو کولی شئ هغه کې یو کریس کیدئ. Var är Lia? وایي لیا چیرته ده؟ تاسو ووایئ د تاسو په نظر i skolan, på jobbet, i affären. هر یوی چې سم ده یو کریس پکې کیدئ. Vad handlar Lia? چی شی خریداری کوي لیا؟ Mat, kläder, medicin. هر یوی چې د تاسو په نظر سم ده همغې کې کریس کیدئ. Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? وایي څومره پیسې وسو؟ 57 kronor, 75 kronor, 70 kronor. تاسو وګورئ د تاسو په نظر کوم یوی سم ده. ښه همدومره و کارخانګیان مو. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. ښه ورځ ولرئ. ښه درسونه. خدای پامان.